نو زه یو مختصر خبره د بیګانۍ شپې باندې کومه. بیګا شپه تېره شوه 20 ستمبر د دې میاشتې، په دې باندې خلک کوټو ته وخاته او الله اکبر الله اکبر الله اکبر اذانونه شروع کړه. ولې دا یو طریقه ده. لږ تپوس خو وکړه اذان په شریعت کې شته د دې 15 نه علاوه، د دې 15 نه خو چې څه وبا راشي، څه قحط راشي، څه سیلاب راشي، څه بل یو مصیبت راشي، نو محمد رسول الله مونږ ته ښودلې ده وایي تاسو اذانونه ووایئ. نو آیا په دې بیګانۍ شپه باندې کم وبا وه، کم مصیبت و، کم غم و، کم تکلیف و، کم څه چې مونږ چتونو ته ختو او اذانونه مو ویل؟ ها د دې شاته یو خبره وه او دا د ډېر وخت نه وه، خو دا په دې موقع باندې هغه راښکاره کړه. هغه دا ده چې د محمد رسول الله چې دا خاتم النبیین دی، لا نبی بعدي زمانه بل نبی وروستو نشته دی. یو دجال کذاب په دې خاوره د هندوستان باندې پیدا شو چې د هغه نوم میرزا غلام احمد قادیانی و. هغه دعوه وکړه چې زه نبی یم، زه پیغمبر یم. ټیک شوه. بیا په دې 20 ستمبر باندې هغه مړ شو، لاړ. او څنګه مړ شو؟ په ټټۍ کې مړ شو، د غوړو په ډیران کې هغه مړ شو، مردار شو. د دې 20 ستمبر د هغه د مرګ سره یو نسبت شو. نو هغې باندې د هغه 4 خلیفګان دي، لکه څنګه چې زمونږ ابوبکر صدیق دی، عمر فاروق دی، حضرت عثمان دی، حضرت علی دی. نو هغه 3 خلیفګان مردار شوي دي. یو اوس پاتې دی، هغې ته مرزا مسرور وایي. مرزا مسرور دا نوم یاد کوي. نو د هغې دا لومبی خلیفه چې دی د هغه نوم دی حکیم نورالدین. دغه حکیم نورالدین هغه ولګېده او د ده د مرګ د دې ورځې په برابرۍ باندې هغه یو میشن شروع کړ. لکه څنګه چې دعوت او تبلیغ جماعتونه دي، نو هغه به خپل جماعتونه لېږل د قادیان نه او هغه ته به مشن نور نوم ایښوده. مشن نور یعنی د نور میشن او د نور پروګرام. او په بار ملکونو کې چې هغوی څومره مرکزونه جوړ کړي دي، که هغه په فرانس کې دي، که هغه په جرمني کې دي، که هغه برطانیه کې دي، نو هغې له نوم مسجد نور ایښودی دی چې د هغه نور جوماتونه دي. نو د 25 ورځو نه دا افوا په دې سوشل میډیا باندې لګیا وه چې په 20 ستمبر باندې د شپې په 9 بجې به مونږ جشن نور مناوو. یعنی د قادیانیانو هغه بنیاد چې هغه ایښودی و هغه به مونږ مناوو. څوک به مناوي چې کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله ویلې ده. نو زه وایم چې خدای دې نه کړي چې مسلمانانو په دې عقیده باندې دا کړي، ورنه که دغه عقیده وي نو دې باندې سړی کافر کېږي. بعضې خلک وایي مولیانو بس د کفر یو بوجۍ ډکه کړې ده. نو موږ کفر په چا نه لګو فتوا، خو چې یو سړی کافر شي په خپله، د میرزا غلام احمد قادیاني پیروکار شي، د نورالدین حکیم هغه پیروکار شي، د مسرور چې دا اوس کوم خلیفه دی د هغه پیروکار شي او د هغه کارونه کوي، او موږ دا وایو چې دا د محمد رسول الله طریقه نه ده. نو دا یو عالم بد وکړه، دا یو ملا بد وکړه. او که په دې خاموش پاتې کېږي د قیامت په ورځ باندې به دا د شیطان اخرس یعنی چاړه شیطان چې ورته وایي د هغه په روپ او د هغه په شکل کې به دا راپاتي. نو زما ورونو د خدای خاطر وکئ، علماو ته نږدې شئ، مدارسو ته نږدې شئ، دعوت او تبلیغ ته نږدې شئ، او لږ پوهه کوئ ځان چې یاره دا زه چې څه کوم آیا دا شریعت فعلي دي. نو بیا چې تاسو بېګا چا به اذانونه کړي بیا مو ورسره مونځ وکړه. اذان خو سړی د مانده دپاره وایي، هسې خو اذانونه نه وایي. او یا د څه وفا دپاره، د څه مصیبت دپاره، نو هغه په بېګا شپه کې کومه افت او کومه مصیبت راغلی دی چې تاسو وایئ مولي صاحب مونږ د دې افت دپاره ویلي دي. سیلاب راغلی او چا ونه ویل، زلزله راغلی و چا نه دی ویلي، طوفان راغلی و چا نه دی ویلي، د غذا مسله و چا نه دی ویلي، د بل. نو دا د څه دپاره ویلی شو؟ نو دا د قادیانت خدمت دی پس پرده. نو دا مه کوئ. نو دا د علماو ذمهواري ده چې دا به وي. نو د عام علماو ته دا ویم چې تاسو به داسې مواقعو کې
د داسې فتنو چې کومه مخې ته راځي نو د هغې صدباب کوئ، عوام په هغې باندې پوهه کوئ، مسلمانان په هغې باندې پوهه کوئ چې داسې کارونه دا بیا مه کوئ.